अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम, राबता नंबर 0300-5949-296। मजहब अकीदे पे चैलेंज के वाला मुसलमानों में मजहब अकीदे पे चैलेंज के वाला वेलमंग सर बदलायलो बाहसु कई जमाए ताजिर मुसलमान बदलायलो न पुई दलो जमाए अमी मुसलमान रोड दागे कार दानो वाक बदलायलो न पुई दलो अजी तासो न दबोस को تاسو دی احنا مسجد کی ہم دغه کی امریکہ نه نه مغه وینه چې کلم راشم قسم دې زما مخې ته ودرېږي قاری اسد الله شهید رحم الله کوم ګناه کړی وا څه ګناه وا عبد القیوم بابا جی شهید رحم الله هغه څه ګناه وا چې دغه شهید شو په کوم ګناه ما ته الفاظ یاد دي مونږ ناسو هم په دغه زیرو ټیت قسم دې د الله رزق هم گواه دی په هغه باندې قاری اسد صاحب چې کله ولګېدو دی وایي مونږ خو چا سره بد نه دي که مونږ خو چاته څه نه دي ویزال نم روټۍ خوړله هغې په کومه ګناه وویشتو ظلم سو ګناه سو جرم سو او بیا بهر د نارې تکبیر الله اکبر چغ هم لګی خوارج وی هم دغسې اخیر کی چرا ل خوارج ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ولی راغے ورت مناظرے دے پار دی قران جوت کو علی رضی اللہ تعالی عنہ تو دا قران منو تام نہ منو اور او سم خوارج نہ رد دی وخدا دے بس وی منگم من دا قران من دا حدیث من با علی رضی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کوئی تسوی دی اول بویل من منے با قران من قران من نہ بغیر تا سن سی مل دا قران دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منگس دا کڑے دے اول ب من منے با قران من قرآن خپل بے زل نہ گئی طرح سے جمعہ طرح سے قرآن دا والا اے قرآن پیسہ لگ گئی تھا خو عالم تو برا جے کنا کم سند چ زما ہو علماء دیوبن اگر سند تا پرے خو دو خپل استاد اس طریق کنزل شو روکلا کلا لور د مور نہ مشرکی دیشی لور د مون نہ مشرکی دیشی دا حدیث سند ہم زمون ور کے دا تفسیر سند ہم زمون ور کے ظالم کم لوخی کی دیو خو لاگی کی متیازی کے وس دا خود نہ مگر ہم کار دے دا خود نہ مگر قسم دے دغه خلکو تم نن حق درو خان انور پسان د اختیار شوی د صرف زدر دوها اسلامک ساوند سسٹم هر قسم کی اسلامی محافل مجالس جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلی ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر جدید ڈی ایس ایل آر اور ڈرون کیمرہ سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے الدوہا اسلامک ساؤنڈ سسٹم رابطہ نمبر 0300-5949-296